Acha. Bismillahirrahmanirrahim. Now let's talk about parts of speech. What's chikum the parts of speech wala ke khabara ko yo yo thi wayo kha. Let's discuss them one by one, okay? Now what is noun? What is pronoun? What is verb and what is adjective? Da verb ko batasu le darzihum khadam wele de. خو زه بیا هم دوباره مې دلته پکې ایسې لیکلی دی تاسو ولیکئ صحیح ده څه نه ایډیشن مې پکې کړی اچھا noun څه له ویلی شي دا خو بس نه تاسو له درځي مو اورېدلی به مې noun mean اسم نوم صحیح شو origin یې څه شی دی originality چې د کوم زبان نه دا اخیستلی شوی دی اصلیت د دې څه شی دی نو ګورئ it is taken from a Latin word ګوره زموږ انګلیس چې کوم زبان دی په دې کې د فرینچ نه د لاتینی زبان نه لیټن چې ورته وایي ګریک نه یوناني الفاظ دي پکې سپینش پکې بعض اوقات دي مکس دي ښه نو ډېر زیات الفاظ پکې د نورو زبانونو نه اخیستلی شوي دي صحیح شو نو دې وجې نه دا څه ورته وایي مرکب زبان دی دا هم لشکري زبان دی لکه څنګه چې اردو لشکري زبان دی داسې دا هم لشکري زبان دی مختلف زبانونه چې کوم دی پکې خلا شوي ده نو ناون څه شی دی دا وګورئ ښه It is taken from a Latin word دا یو لاتینی زبان لفظ نه اخیستل شوی دی nomen کوم نه nomen نه چې د کوم مطلب دی which means name څه مطلب یې دی نوم ته ویلی شي nomen مطلب دا یې noun څه نه اخیستل شوی دی nomen نه اخیستل شوی دی چې مطلب یې دی name اسم ته وایي صحیح ده definition یې څه شی دی any naming word is called noun ډېر اسان دی ښه په دنیا کې هر هغه څیز چې نوم یې شته دی هغه څه شی دی ناون دی چې دا هر یو څیز تاله نوم درځي بس ته وګڼه چې هغه څه شی دی ناون دی کرسۍ ده ناون دی دا کپړه ده ناون دی مارکر دی ناون دی وایټ بورډ دی ناون دی کس نوم دی ناون دی د ځي نوم دی ناون دی ځناور نوم دی ناون دی هر هغه څیز چې تا ته پته ده چې دې نوم شته دی هغه به څه شی وي هغه به موږ سره ناون وي صحیح شو علی پېښور کیټ پیشو فین پکې ایټسټرا وغیره دا ټول څه شی موږ سره ناون دي اوس ځینې یې ډیفینیشن داسې کوي چې ناون از د نیم اف پرسن پلیس اور تھنګ ناون د یو کس یا د یو ځای یا د یو شخص نوم کېدلی شي هغه پرېږده بس دا ووایه any naming word هر هغه څیز چې نوم یې تا ته معلوم دی نوم یې شته هغه څه شی دی ناون دی ناو پروناون څه له ویلی شي د دې اوریجنلټي څه شی ده It is taken from a Latin word دا هم د لاتیني زبان نه اخیستل شوی دی pronomen دا nomen دی دا pronomen نه اخیستل شوی د کوم مطلب چې دی for the previous name د رستني نوم لپاره pronoun مطلب د رستني نوم لپاره مطلب دا دی چې pronoun به موږ استعمالو د رستني نوم لپاره اسم لپاره به استعمالو ګورئ ښه definition ته ګورئ It is used instead for a noun دا مونگا استعمالو دا ناؤن لپارا اسے استعمال کیا جاتا ہے ناؤن کی بجائے دا ناؤن پسے استعمالو to avoid its unnecessary repetition چی دا دی غیر ضروری دہرائی نا مونگا بچ شو دا سیشی دا غیر ضروری دہرائی نا بچ شو دا ناؤن دا غیر ضروری دہرائی نا بچ شو مطلب دا دے چی یو کس تے دا غنم دے علی او منګه بار بار لکه د علي باره کې زه خبره کوم علي دا وکړه علي دا وکړه علي دا وکړه علي باره کې یا زه مضمون لیکم نو بار بار د علي نوم اخلمه نو د دې د غیر ضروري دهرایي د وجې نه د دې نوم غیر ضروري دهرایي د وجې نه به څه لګومه پروناون به لګومه او د علي دپاره به څه لګومه هی به لګومه پوه شوئ که نه نو د دې وجې نه موږ پروناون استعمالوو چې د ناون غیر ضروري دهرایي پکې ونه شي ریپیټیشن ته ته وایي دهرایي unnecessary غیر ضروری avoid mean پرهیز کرنا صحیح شو د ناون د غیر ضروری دهرایي د وجې نه موږ څه لګو پروناون لګو نو اوس موږ سره هغه پروناونز کوم دي دا د 7 پروناونز دي هی دا لږ لپاره استعمالو شي فیمیل اټ فور نن لیوینګ تھنګ بېجان څیزونو لپاره بعض اوقات جاندار لپاره استعمالو لکه دلته چې ویلی شي چې اټ از علي خو هغه ډېر زیات انفارمل ښکاري آی ځان لپاره وی مونږ لپاره د هغوی د یو نه چې زیات شي که دوی که درې کې څومره یې کله کوي هغې لپاره به دی لګو یو ته یا تاسو ډېر خلک یو کس ته مخاطب شي یا چې ډېر کسان یې هغې ته ویلی شي لکه ډېر کسان نه دي ته ورته وایي چې پاسېږئ نو څه یو سټینډ اپ صحیح شو نو آسان دی دا ګورې دلته مې اګزامپل هم ورکړی علي از سټوډنټ علي څه شی دی یو شاګرد دی د اوس علي باره کې خبره کومه اوس بعد کې چې زه بیا بار بار علي لګوم نو ډېر بد ښکاري بس زه به بیا څه یم
he is very smart, he is very that, he is very that. دغه ټول صفات به د هغې یادوم. نو بیا به څه لګوم؟ هی به لګوم. بیا به د علي نوم نه لګوم. صحیح شو؟ اچھا وا او که چېرته فیمیل وي نو بیا به شي لګوم. صحیح شو که نه؟ دا خو اسان دی. اچھا وا مونږ ویلی هم دی د دې اوریجن څه شی دی؟ د کوم زبان نه اخیستل شوی دی؟ دا هم د لاتیني زبان نه اخیستل شوی دی. وابم نه. It is taken from a Latin word verb, which means action. دا کوم مطلب چې دی action، عمل، کار. په definition خو دې تاسو ته پته ده. It shows an action or state of being or state or position. موږ ځینې څه شو کوي؟ action شو کوي یا state of being شو کوي، حالت او یا عمل شو کوي. دا خو تاسو له درځي. example ته وګورئ. she is cleaning the room. هغه څه کوي؟ کمره صفا کوي، لګیا ده. نو دا کلینینګ څه شی دی؟ دا کلینینګ ماسري ورب دی. ولې ورب دی؟ ځکه چې صفایي څه شی دی؟ صفایي کول یو عمل دی که نه دی؟ ایکشن دی که نه؟ اچھا اوس د ایجیکټیو ته وګورئ. دې کې ډېر زیاتې خبرې ځکه نه کوم، دا موږ ویلی دی. ایجیکټیو دا هم د لاتیني زبان نه اخیستل شوی دی. ایجیکټیو اصلا صحیح شو. کوم چې موږ د څه لپاره استعمالوو؟ چې د ناون یا د پروناون صفت بیان کړي، یا یې ښهوالی یا یې بدوالی بیان کړي. صحیح شو. It talks about the goodness or badness of a noun or pronoun. دغه definition هم صحیح دی. یا داسې وایم it is used to show دا مونږ ته شو کوي the quality راته شو کوي quality of a noun، د یو noun quality or pronoun یا د یو pronoun quality شو کوي مونږ ته. صحیح شو چې د څنګه quality والا دی. ګوره زه وایم دلته جنرال خبره ده. she is a girl. هغه یو جینۍ ده. صحیح شو. داسې یو خبره کومه. نو دې کې خو څه کوالټي موالټي نه ښکاري د ناون یا پروناون. زه داسې وایم she is a beautiful girl. دلته مې ورسره is a beautiful girl ولګول. صحیح شو که نه؟ نو اوس پکې تاسو ما ته ووایئ داسې کم لفظ دی چې هغه موږ ته د جینۍ کوالټي شو کوي. هغه آسان دی. دا بیوټیفل دی که نه دی؟ هغه یو ښایسته جینۍ ده. نو دا بیوټیفل ما ته څه شی دی؟ دا ما سره کوالټي شو کوي د ناون. ګرل ناون دی که نه؟ اسم دی. یا زه وایم چې د شي باره کې ما ته خبره کوي. شي پروناون دی. صحیح شو. نو دا بیوټیفل لفظ ما سره دا څه شی دا ما ته کوالټي شو کوي چې هغه څنګه جینۍ ده؟ ښایسته جینۍ ده. نو دا بیوټیفل څه شی شو؟ دا ایجیکټیو شو. بیوټیفل څه شی شو؟ ایجیکټیو شو. اوس زه وایم I am a person. داسې وایم جنرال خبره کوم. زه یو شخص یم. I am a person. person شخص ته وایي. صحیح شو. زه وایم I am a naive person. naive means ساده یا بیخي ساده ګل. صحیح ده؟ نو زه یو ساده ګل کس یم. ساده یم. نو ګوره person څه شی دی؟ ناون دی که نه دی؟ نو د ناون کوالټي یادوم چې څه کوالټۍ والا کس دی؟ نیو پرسن دی. humble person عاجز سړی یا چې کوم دی naughty شرارتي چې کوم صفت ورته لګي. صحیح شو. ایجیکټیو ویلی شي اسم صفت ته. نو نیو ما سره څه شی شو؟ دا ما سره ایجیکټیو شو. ګوره good bad beautiful دا ټول ما سره څه شی دي؟ دا ټول ما سره ایجیکټیوز دي. نو دا څلور واړه زده کړئ انشاءالله بیا به نور وایو. ښه والسلام.